عزتمند ورونو، رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ځل وفرمایل که زه د الله نه وغواړم چې د احد غر الله تعالی راته د سرو کړي، نو د سرو به کېو ټول به تقسیم کمه او سیر خپل قره ده به دې سه وساتمه. رسول الله صلی الله علیه وسلم به فرمایل چې ما لی ولی دنیا، دنیا زما سره هیڅ تعلق نشته، دنیا سره زما مینه نشته. لو کانت الدنیا تدن عند الله جناح بعوضه ما شرب منه الكافر شربه، که د دنیا قدر د الله سره د ماشي د وزر عمر وې نو الله به ولا یو ګوټو بم نه ورکولې. خو عزتمند ورونو، د دې باوجود چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ډیر فقر او ډیر دغه په تیرېدو، خو چې سبې موندل نو د الله په لاره کې به ورکول. او رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک چې راځي چې دوه میاشتې د ده په کور کې اور نه دی بل شوی، داسې نه څه نه وبڅه، خو چې څه به راتله نو ایسارول به نه، او د خپل ضرورت ته مجسه زیاتو نو فوراً به ورکول، د سبا دپاره او د ماښام دپاره او بل ټیم دپاره به څه جمع کول نه. مونږ او تاسو د خپل حال نن سبا وګورو چې نن سبا خلک څونه محتاجي، رشتہ دار هم څونه محتاجي، او خپل ګاونډي هم څونه محتاجي، او څونه ضرورتمند خلک یي. مونږ هغه یینو، خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ښایسته سیرت دا زموږ نه یری، دا سخاوت زموږ نه یری، نو مونږ لم پکار دي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا دغه چې دی د سیرت دغه اهمه پهلو دا په خپل ځان کې راولو، او د الله په لاره کې د الله دپاره په خاص کر په خپلوانو او خاص کر د دې روژې په میاشت کې مونږ خصوصي اهتمام کوو، او د الله په لاره کې خرچه کوو، او دا مال خرچ کوو. د خرچ کولو باندې الله تعالی دا مال زیاتی، دا کمیږي نه، او په دې کې برکت نور سیوا کی.